الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى وما جعل عليكم في الدين من حرج وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدين يسر زمان دي برنامج دي درس موضوع بكفارات کے رخصتونا دغه صح حساب مخ درسونه بیان شو دی اتم درس دغه شروع اده پاتې حصې دغه موضوع د عین شروع کیږي رخصت په کفاره د احکار کولو د محرم کمی انسان په احرام کې وي او احکار وکي د وچ احکار نه په ایمان د شریعت کفاره لازم کړی ده دغه یو جنایت ته چا کړی ده شریعت تر نه په دمانه کفاره لازمیږي کفاره د سید د محرم د لپاره سورۃ مائده آیات 95 کې دا حکم بیان شوی دی رب العالمین فرمایي یا ایها الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم ومن قتله منکم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره يا إيمان والاو تاسو اخكار مكو اخكار موجني دا چې حال کې تاسو په احرام کې اسې حاجی معتمر باندې د وچ ښکار شریعت بند کړی دی دا معنی کې لا تقتل الصید ومن قتله منکم چا چې ښکار وکړ تاسو نه قتل یو قتل د ښکار یې وکړه قصدن یې وکړه نو ده باندې سزا ده په مثل او برابرۍ د هغې چې کوم دغه غوښلی دی د ساروی نه به د هغې په برابرۍ باندې یو ساروی چې دا به هدیه کوي او دا به کعبې ته لیږي دا اندازه او دا عدل دا به څوک معلوموي دا مثلیت به څوک معلوموي یحکم به ذو عدل منکم دا فیصله به دوه عادلان ستاسو نه کوي چې هغه مؤمنان مسلمانان وي نو هغې به دا فیصله کوي دا کم ښکار تا کړی دی د ده مثل چې دی دا ګډ ده دا وزه ده دا غویه دی دا اوښ دی هر یو شی چې د هغه په مثل او د هغه په برابرۍ کې وي په وزن په بدن کې او د بدن په غټوالي کې هغې نه به حد یې جوړوي او کعبې ته ویلېږي هلته به ذبح کېږي مساکین چې هغه به خوري او کفاره طعام و مساکین یا کفاره ده د خوراک د مسکینانو که سروې نه میلاویږي دغو نه اندازه چې کوم سروې د هغې څومره قیمت وي په هغې به طعام واخلي مساکینو باندې به تقسیم کړي او عدل ذلک صیاما یا د هغې په برابرۍ باندې به روژې ونیسي د مسکینانو د هغې دپاره چې څومره کفاره ده که د شلو مسکینان وه که د دیرشو وه که د پنځلسو د لسو وه مغه هم روژې به نیسي فرض مثال قیمت د هغه ده د پنځلسو مسکینانو د هغې د کفارې د خوراک د طعام نو دا به پنځلس روژې ونیسي دا درې کفارې شوې یا به د هغه دپاره مثل وي د ساروونه که هغه نه وي بیا به مسکینانو د هغې دپاره طعام اخلي په قیمت باندې هغه به تقسیموي که د هغې وسې هم نه و
نو بیا با دی اغی کفارو دی اغی پا اندازه مانده دا با روجه نیسی. دا چیسا دی پارا لی یزو قوال با وبال امری دی دی پارا چی دی خپل دی دی کار چی دا کم کاری کرده چی خکاری کرده پا حالت دی حرام که جنایت کرده دی دا دا سر سزاو چگی. دا کفاره شولا دی قتل یا دی خکار کولو دی محرم پا حالت دی حرام کی. و دی اخکار نمراد دی وچ اخکار دی. لکه دی بحر دی آغی اخکار چه دی محرم دی پار دا جایز دی. دا شرط حلال کرده دی. دی کبانو دی میانو تازوی گزاروی پاخوی که اموی دا حاجی معتمر چه دی بحر دی آغی اخکار چه دی خلیش. و دی وچ اخکار و پا حالا دی حرام که نگی بلکل. دی نوازان ساتی. کوئی که ندبانی کفاره لازمی گیا کفاره دی جنایت. پا حدیث که او سربه دام رازی که چری و انسان آغا دا قتل دا متعمدن کرده و خطا نکرده ندبانی کفاره چه دا لازمی گیا. دیکی بیا علماء پورا تفصیل کرده دا بیا ما کل لحمی که غیر ما کل لحمی بایی که بیا فرق کرده چا فرق نده کرده دا بیا اگده مسئله دا فقه او ذکر کرده دا. دا فیصله چه دا با دعا عادلان کئی. دی مثلیت که بے هم تفصیل دے مثل سوریا و مثل قیمی چوک دی قیمت قائل دی سکنی دی باز علماء آغی مثلیت دی قیمت چه دی اغم دی اغیم قائل دی. دی مثلیت که هم پورا اگدا مسئلہ دا. و خلاصه دا چه دی کفاره دی اخکار دی محرم دی فارا دای کفاره قرآن ذکر کرده پا دقی دریو طریقو بانده نو پا دی که رخصت دی یو ذکر نکا بلکه اختیار دی رخصت دی ور کرده چا پا دی که کم یو انسان دا اگه وسوشی دی و ناجز شی بلتا دا رخصتونه دی. بلا کفاره دی حلق دی سر دی اگه دی خرایلو دا دی اکلولو دا پا حج کی حالا دی احرام که جی محرم کلا آغا احرام آغا وکی و نید دی عمری دی حج وکی ندبانه دی سر دی آغی خریلا و دی سر کلاول دی سر ویختان کٹ کول دا پا دبانه بندی ترسو پوری چی آغا قربانی نیکڑی حاجی قربانی نیکڑی آغا معتمیر آغا سای بین صفا والمروان نیکڑی نداش دا با دی سر نویختان ناخلی او سر جی دا با نخری و سی اسڑی تا تکلیف دے وَلَا تَحْلِقُ رُوسَكُمْ حَتَّى يَبْلُغَ الْحَدِيُ مَحِلَّ فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا اَوْ بِهِ اَذَن مِنْ رَاسِهِ فَفِدْيَتُمْ مِنْ سِيَامٍ اَوْ صَدَقَتِنَ اَوْ نُسَكْ. قرآن حکم کر لے اخپل سرنو چی دبا نکلوائی تردی پورے جو قربانی آغا زید حلالا کی تورسی دا یاد پا صلح دی حدیبی کی نازل شیو وسی او سڑے دے آغا بیمار دے یاد تا تکلیف دا یاد دا سر نویختانی چی غرشی سری خوگی گی باز انسان عادت نوی دی ویختانو سرا یاد دا پس سر کی فرد مثال نور چا خزنده شوی دی آو دا سی ضروری موزی شیان بکی دی تکلیف دی ورده پس آبایی نا پا دی صورت که بیت سکی نا پا دا معنی بی فیدیه دا دی راجو دی صدقی او دی نسک دا دری صورتنو قرآن ذکر کردی یا با روجی نیسی پا بل حدیث کی داغی بے تفصیل لاغر لے حدیث کابین و عجر رضیلو ہوں پای کی تفصیل دا دیر آغر کابین و عجر رضیلو ہوں فرمائی ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتا علیہ زمن الحدیبیہ وهو يوقد تحت قدر وحوام راسي تتناصر على وجهه. كعب بن عجرة زمان فرمائي زان غائب فرض کرده نبي عليه الصلاة والسلام پا ده كعب بن عجرة وانه راغه او ده ده گلان ده وور بلو انس خوراک اغي برابر او وور بلو او ده ده سر ده سپگه چوه نه ده ده پا ده مخ بانه سر روانه وي انس سر که دون سپگه شوه وي یا پا ده مخ روانه وي خواه زمانه که او دا سی دیر زید
ترقیو دا سی اسباب و آلات و صابونون و دا شامپوگان و دا شرمین خو نو صحابه کرام و دا غی خو دیر ساده جوندو نو دا پسر که دیر اسپگی شوی دومر اسپگی شوی چه دا پده مخمان دیر روانه وی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم چکل دا حالات ولی دا نارتویل ایوزی که هوا مراسک نا دی سر دا اسپگی چی تا تا تکلیف رسائی تکلیف کرده تکلیف در رسائی فقال نعم کابن اوجه ورتویل او ما تقول دینا تکلیف دید اللہ پیغمبر نبی علیہ السلام والسلام ورتویل فقال احلق راسک سر کلک سر وخره و وعليك فدة من صيام أو صدقة أو نسك تامان دي فدية دا دي روجونا أو دي صدقية دي صدقين يدي قربانين يدري وشانا كي يوك يبا روجي نسي أو يبا صدقة كي يبا قرباني كي بيورت الاسباح زبيحة او سوم سلاسته ایام او اتم سته مساکین ورته ویلا قربانی وکا ذبحه وکا یو حیوان ذبحه کا یدری ورځی روزه ونیسا آیش په مسکینان لا طعام ورکا نو نبی علیه الصلاۃ والسلام په وخت تکلیف کې او عند ضروره رخصت ورکا د سر دغه فخریول او کلول کې او کفاره ولا ذکر کلا چې کوم قران کریم او ذکر کړی و نو نسکته اشاره وکړه اس با ذبیحتن یو حیوان هغه ذبحه کا او روزه درې ورځې وخدلې او مسکینان چې شفق مسکینانو د هغه توام چې دی ذکر کړ نو دې کې اختیار ده او رخصت ده چې انسان هغه تکلیف ورته وی نو هغه دپاره د سر کلول چې دي دا جایز دي او بیا به د هغې کفره چې دی ورکوي. بله کفاره د یمین ده، قسم کول. یو سړی قسم وکړ او حانس شو هایې کې، نو د ده دپاره شریعت کفاره چې دا مقرر کړې ده. قسم چې دا خو الله تبارک وتعالی د هغه په نوم باندې کوي، د الله په صفاتو به کوي. او قسم کول په غیر الله باندې د الله د نوم نه ماسوا په بل شي باندې قسم کول چې دي دا ناروا دي. په کعبې به هم قسم نه کوي، داسې نه وایي زما د په کعبې قسم وي. من حلف بغیر الله فقد اشرک. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چا چې د الله نه ماسوا د بل چا په نوم باندې قسم وکړه د شرک وکړه. او دینه نبی صلی الله علیه وسلم منع کړی ده الله نما سوا د بل چا په نوم د قسم باندې کې. قسم چې کوي نو د الله تبارک وتعالی د هغې په نوم د الله په صفاتو به قسم کوي. د وجې نه نبی علیه الصلاۃ والسلام هغې مو قسم وکړ. په ژوند کې نبی سم قسمونه کړي تقریبا او اتیا قسمونه نبی صلی الله علیه وسلم کړي دي. بعضې عوام هغې دا وایي چې قسم کول نه په حقه باندې شته او نه په ناحقه باندې شته، او چې په حق باندې قسم وکړي هم ویي دي. دا عوامي خبره ده، دا شرعي خبره نه ده، سی خبره نه ده. نه، قسم کول چې دا سنت دي، د الله تبارک وتعالی د هغه د نوم تعظیم دی، د یو کار د هغې نه منع کېدل یا د یو کار تاکید ته د الله تبارک وتعالی د هغې په نوم باندې موقت کړي، د الله په صفاتو باندې قسم کړي. او قرآن به دا حکم کړی چې قسم دې وکړو نو واحفظ و ایمانکم، خپل قسمونه چې دا به د ماتولو او د حفظ د هغې نه به ساتئ. الله تبارک وتعالی د هغې د نوم د هغې بېعزتي وکړي. بعضې خلک د هغې قسم وکړي بیا د الله تبارک وتعالی د هغې نوم او د الله صفت هغه ورته ډېر یو معمولي شی ښکاري. فوراً د قسم نه چې وګوري سبای قسم وکړي مازدیګر د هغې خلاف کوي، ماسپخین قسم وکړي ماښام د هغې خلاف کوي. دا د هغې خلکو د هغې کار دی چې هغې په زړونو کې د رب العالمین عظمت نه وي او د الله تبارک وتعالی د هغې لوی پکې نه وي. صحابه کرامو قسمونه کړي دي، نبی علیه الصلاۃ والسلام کړي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم عائشه ته ویله کله چې ته زما نه خوشحاله ما ته پته لګي او چې کله خفه ما ته پته لګي. وی څنګه؟ نبی علیه الصلاۃ والسلام ورته فرمایل کله چې ته زما نه خفه نو ته داسې قسم کې لا وربی ابراهیم
یعنی د ابراهیم علیه السلام د هغه پر رب باندې قسم کې او کله زمانه خوشاله نه به داسې وی چې لا ورب محمد لا ورب محمد نه داسې کار نه دی په محمد سلام پر رب باندې قسمې عائشه ته ورته وویل یا رسول الله زما د زړه مینه تا سره ده زه هجران صرف ستا د نومونه کوم نو په زړه کې مې تا سره مینه په زړه کې ستا نه زه هجران نه کوم الغرض یمین قسم کول دا شده په شریعت کې او د الله تبارک تعالی په نوم باندې به قسم کې د الله په صفاتو به قسم کې او د قسم به بیا حفاظت کې که چیرې قسم دې مات کو او حانث شو پکې د هغې بیا کفاره ورکې دا قسم به په درې قسمه دی یو ته یمین لغوه وی بل ته یمین منعقده وی او درېم ته یمین غموس وی یمین لغوه هغې قسم ته وایي چې د انسان پکې اراده نه وي بلا اختیاره بلا اراده اتفاقي طریقه باندې اچانک د یو انسان د خولې نه داسې وځي چې والله والله لکه موږ تاسو پښتانه وی چې والله چې یا داسې وو چې په خدای مې قسم یې یا په خدای او یا داسې وو اگر کې دا په خدای باندې قسم کول دی د الله په صفاتو کې نه دی خدای د الله په صفاتو کې نه راځي د الله په اسماو د الله په صفاتو کې دا چیرې نه راځي دا قسم کول داسې نه دی په کار بلکې د الله تبارک وتعالی دا په نوم باندې د الله په صفاتو باندې رحمان رحیم داسې قسم کول په کار دی یا یو سړی هغه داسې ووایي چې زما د قسم وي نو زړه کې دای چې یعنې د الله په نوم باندې قسم کوم اراده دای نو دې ته یمین لغو وایي ځکه د ده اراده نشته چې یو عادت یې جوړ شوی دی لکه عائشه رضی الله عنها فرمایي یمین لغو هغه په دې قول د عربو کې چې لا والله بلا والله نه قسم مې په الله باندې هغه کار داسې دی او بلا والله او داسې نه ده داسې ده په الله په نوم باندې قسم وي دا عربو به دا ویله په غیر ارادي او په غیر د قصد هغې قسمونو کې به دا ویله نو په دې باندې مواخذه نشته دی دې باندې د دې نه کفاره شته نه مواخذه شته خو لیکن خپل عادت جوړول نه دی په کار دویم یمین منعقد دی یمین منعقد هغه دې ته وایي چې یو سړی هغه په زړه کې قصد او اراده د قسم وکړي او په مستقبل او راتلونکي زمانه به په یو کار کولو یا نه کولو باندې قسم وکړي یو سړی وایي زما د الله په نوم باندې قسم یې زه به سبا داسې کوم هفته بعد به داسې کوم یو میاشت پس به داسې کوم کال بعد به داسې کوم یا زما د الله په نوم باندې قسم یې سبا به زه دا کار نه کوم د کار په کولو یا نه کولو په مستقبل په راتلونکي زمانه کې په قصدن دا قسم وکړي د دې یمین منعقد وایي نو د دې لپاره د دغې قسم حفاظت چې دی دا به ضروري دی لازم دی دا قسم چې دی دا به د ماتولو نه دا ساتي او وفا په هغه باندې کوي او دا به زړه کې وي که چیرې زه دا قسم هغه مات کړم نو رب العالمین په دې باندې ماله سزا راکوي د الله نه پرې وېرېږي دا راسره د دې قسم قسم چې دی د هغې کفاره شته درېیم قسم یمین غموس دی یمین غموس دا د غم استن دی دا سخته قسم دی په دې باندې الله عذاب ورکوي که انسان هغه ترېنه په اخلاص باندې توبه ونباسي دا په تېره شوې زمانه باندې د یو کار په کېدلو نه کېدلو باندې سړی قسم وکړي دې ته یمین علی قول او فعل الکاذب وایي یعنی دا یمین په دروغه باندې دی یو کار شوی یو وینا شوی وي یا نه شوی یو سړی د هغې د کېدلو نه کېدلو د هغې نه انکار وکړي ته ښه پته دا کار شوی دی او دا وایي چې دا نه دی شوی قسم بې وکړي نو دا سخت قسم دی بیا بعض علما وایي چې د کفاره په دنیا کې شته دی او بعض علما وایي د کفاره نشته دی بلکې دا په توبې سره خلاصي که په اخلاص توبه وي سره الله معاف کړه ډېره ښه ده او که چیرې دا توبه وینه سره نو دا به الله تبارک وتعالی په جهنم کې دله غوټې غوپې ورکوي دا درې قسمه قسمونه دي قرآن کریم کې الله تبارک وتعالی د قسم کفاره ذکر کړه لا یواخذکم الله باللغو فی ایمانکم ولکن یواخذکم بما عقدتم الایمان فکفارته اطعام عشرة مساکین من اوسط ما تطعمون اهلیکم او کسوتهم او تحریر رقبه او تحریر رقبه فمن لم یجد فصیام ثلاثه ایام ذلک کفارته ایمانکم اذا حلفتم واحفظوا ایمانکم کذلک یبین الله لکم آیاته لعلکم
تشکرون. سورة المائدة 9 نمبر آیت. الله تبارک وتعالى تاسو باندې تاسو په یمینی لغو باندې قسم دی لغو باندې تاسو نه نیسي، لیکن تاسو نیسي په هغه قسمونو باندې چې تاسو خپل قسمونه په هغه باندې غوټه کړي، یعنی عزم کړي، قسم کړي، ردم کې کړي. نو د هغې کفاره چې کله تاسو حنش هغه دا ده چې لسو مسکینانو ته به تاسو خوراک ورکوئ، درمیانه هغه خوراک چې خپل بال بچلی ورکوئ، درمیانه خوراک چې هغه به ورکوئ، او کس وت هم یا هغې له به کپڑے کوئ، لسو مسکینانو له کپڑے به کوئ، او کس وت هم د هغې کپڑے او تحریر و رقبه او یا یو مریا یو سر په ازاده وایي، مریه وي که وینځئ. او درم که چا د دې وس نه و د موندنه کړل، نو بیا به څه کوي؟ فمل لم یجب فصیام ثلاثة ایام. دا مخکنی درې کفارې که چا د دې وس نه و، نو بیا به درې ورځې روژې نیسي. دا کفاره ستاسو قسمونه دی کله چې قسم وکوي او بیا حانس شئ. بعض علما سره کوي چې حانس شئ، بعض علما چې نه، صرف چې قسم وکوي د حنس نه مخکې مخکې د مخکې مخکې کفاره ورکول جدا شوه دی. رخص رسول الله سلام فی کفاره قبل الحنس، او کما قال علیه السلام، نبی علیه الصلاۃ والسلام د حانس کېدو نه مخکې د کفارې په ورکولو کې دې کې رخصت ورکړی دی که سړی هغه قسم وکړي حانس شوی نه وي، مخکې مخکې نه کفاره ورکوي، نبی علیه الصلاۃ والسلام دې کې رخصت ورکړی دی. د دغه حدیث په بنا باندې دا قید دلته دي: واحفظوا ایمانکم، خپل قسمونه چې دي هغه بچ وساتئ د ماتېدلو نه. دارنګه بیانوي الله تبارک تعالی خپل آیتونه احکام تاسو د دې پاره تاسو شکر وباسئ. د درې روژو کې بیا دې کې بعض علما وایي چې دا به پرله پسې نیسي، دې کې متتابعات شرط ګڼي، لکه په دې کې د عبدالله بن مسعود زموږ د هغه قرات دی او چې ثلاثة ایام متتابعات، او بعض علما هغې دا وایي چې نه تتابع پکې شرط نه، درې ورځې روژې به نیسي په دې کې رخصت. بله کفاره د زهار ده، نو په هغې کې قرآن کریم چې دی په هغې کې کفارې کې تحریر رقبه ذکر کړی دی، او شپېته مسکینان له شپېته روژې دي او شپېته مسکینان له خوراک ورکول دي. هم قرآن کریم کې صورتې په آخر اتیشتمه پاره کې دا حکم ذکر دی مجادله کې درم څلورم آیات دی. خو دې ټولو کې رخصتونه دي، او دغه رخصتونه او د کفاراتو چې موږ ته شریعت په دې کې آساني ذکر کړې ده، د یو وسې نه وي بلته د بل نه بلته دا منتقل کی. او بله غټه آساني په دې کفاراتو کې هغه دا دی چې د آخرت د عذابونو نه الله تبارک وتعالی موږ تاسو بچ کوي. په دنیا کې د هغې که څه لږ شان د تاوان د مال یا تاوان د بدن یا سختي د بدن موږ تاسو ته میلاو شي، نو د آخرت د هغې د عذابونو نه په الله تبارک وتعالی موږ تاسو بچ کی. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المؤمنین والمؤمنات. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.